سلامونه، امید لرم چې تاسو ټول به روغ او جوړ یاست او ژوند مو ښه روان وي. د یو نوې ویډیو د یو نوې موضوع سره بیا ستاسو خدمت کې حاضر یم. یو ورور ډېره مهمه پوښتنه کړې ده، هغه وایي چې کوم اسناد باید موږ ترجمه کړو او کوم اسناد ځان سره انټرویو ته اوسو. ملګرو، دا ډېره مهمه پوښتنه ده. دلته بعضو ملګرو هغه اسناد ترجمه کړي چې کوم هغه غیر ضروري اسناد وو، دلته چې کوم دوی بعضې ترجمانانو ته ورغلي صرف هغه ترجمانانو د خپلو پیسو دپاره، د خپلې ګټې دپاره دوی نه داسې اسناد دوی غوښتي او داسې اسناد ورته ترجمه کړي چې هغه بالکل د دوی د کیس سره، دوی د قضیې سره هیڅ تړاو نه درلودو. نو ځکه ما وغوښتل چې زه تاسو ته په دې اړه باندې ویډیو جوړه کړم. ملګرو، تاسو باید هغه اسناد ترجمه کړئ او هغه اسناد ځان سره انټرویو ته اوسئ چې کوم اسناد ستاسو د قضیې، ستاسو د کیس، ستاسو د قصې سره تړاو لري، او دغه اسناد تاسو د ثبوت په ډول باندې په خپل کیس کې، په خپل انټرویو کې، اوپرا کې وړاندې کولی شئ، اوپرا کې یا سندیا کې وړاندې کولی شئ. هغه اسناد باید تاسو ځان سره انټرویو ته اوسئ او هغه اسناد باید تاسو ترجمه کړئ. که دغه اسناد په هر ژبه کې، که دا اسناد په پښتو کې، که په دري کې او که په بله کومه ژبه کې، تاسو یې باید فرانسوي ته ترجمه کړئ. اصلي ترجمه او اصلي چې کوم ستاسو اسناد دي په هر ژبه کې چې هغه باید تاسو دواړه ځان سره انټرویو ته اوسئ. بله ډېره مهمه خبره دا ده چې تاسو باید دې ته مو پام وي، هغه دا ده چې د دې ټولو اسناد چې کوم چې تاسو انټرویو ته وړئ، د دې نه باید تاسو یو فوټوکاپي د خپل ریکارډ لپاره ځان سره وساتئ. بعضې وخت کې داسې حالت پېښېږي چې کوم اسناد تاسو هلته اوسئ هغه تاسو نه دواړه اسناد والي، اصلي هم درنه والي، اصلي ترجمه هم درنه والي، بیا وروسته تاسو سره هیڅ کوم داسې د دې فوټوکاپي یا څه نه پاتې کېږي او په راتلونکي کې دا بیا ستاسو په کارېدلی شي. داسې ډېر ملګري زه پېژنم چې دوی ته وروسته د دغو اسنادو بیا ضرورت وي او دوی بیا په دغه مشکل کې چې څنګه دوی یو کاپي د اوپرا نه واخلي یا د سندیا نه، نو دا بیا مشکله ده. نو دې دپاره تاسو چې هر اسناد وړئ انټرویو ته، د هغه اسناد د ځان لپاره یو فوټوکاپي وباسئ د خپل ریکارډ لپاره. بله، ما په سر کې ځکه وویلی چې دا ډېره مهمه پوښتنه ده، هغې وجه دا وه، تاسو ته ما داسې یادونه هم په سر کې وکړه چې دلته ډېر داسې ملګري دي کله چې دوی دلته ترجمانانو ته ورغلي او ترجمانانو ته یې بعضې داسې ثبوتونه ورته هغو ته نه شي ویلی، داسې اسناد چې هغو سره په فایل کې پراته وو په هغه وخت کې، او هغه ترجمانانو لیدلي او هغه ورته ویلي چې تاسو باید دا هم ترجمه کړئ چې هغه غیر ضروري اسناد و، د هغې هیڅ ضرورت نه و. نو هغه هیڅ یعنی نه ثبوت کېدلی شو، نه ستاسو د کیس، ستاسو د قضیې سره هیڅ تړاو نه درلودو. نو دې دپاره ما دا ویډیو جوړ کړه چې تاسو صرف او صرف هغه اسناد ترجمه کوي او وایسئ چې کوم ستاسو په کیس کې رول لري، کوم ستاسو کیس کې تاسو د ثبوت په ډول باندې اوپرا کې یا په سندیا کې پیش کولی شئ. هغه اسناد باید تاسو په فرانسوي کې ترجمه کوي او هغه اسناد باید تاسو ځان سره انټرویو ته اوسئ. نو دغه مهمه موضوع وه، ځکه مې وغوښتل چې په دې باندې ویډیو جوړه کړم. که کوم ملګری پوښتنه لري، تاسو خپله پوښتنه کمنټ کولی شئ، انشاءالله په خپل وخت به زه ستاسو د پوښتنې تاسو ته جواب درکم. ویډیو همدومره وه، په مخامخه.